قدر من لیدونکو سلام بیا هم د سفر خپرونه ده د دغه خپرونه لپاره د زابل ولایت ازو دغه ځای چې اوس دلته معلومیږي دا د شاجوی د ولسوالۍ اخرنی قسمت دی زو مخ په وړاندې باندې مخې ته به ناوراک راځي هلته به د خلکو څه خبرې کوو بیا به زابل ته ځو یعنی قلا ته به ځو د زابل مختلفو سیمو ته به ځو هلته به د خلکو څه خبرې کوو د ستونزې مشکلات او دود دستور به وینو نو هیله لرو په دې سفر کې تر پایه پورې راسره مل اوسئ قدر ولیدونکو یوې ساحې ته راورسېدو چې د لوړ ناوراک په نامه باندې یادیږي او دغه سیمه ښه باغداري لري خصوصا شکرپاره او بادام د دغه سیمې هغه ښه حاصلات دي انګور او ځینې نور شیان دلته په باغ کې یو دیکان ولاړ دی او بیل وایي ورځو د سږني حاصلاتو د بزګرانو د ژوند په اړه به خبرې ورسه وکړو بلکې دا وپوښتو چې دې ته ولې ناوراک وایي نوم دې څه دی حاجي نجیب الله دغه سیمه د څه په نامه باندې دا د زابل ولایت یوه برخه ده چې د لوړ ناوراک په نامه یادیږي دغه ونې د شاخه چې معلومیږي دا د څه شي دي شکرپارې په نامه یادیږي دلته زیاته باغداري خلک وایي د بادامو ده او انګور دي همدا شکرپاره دي څنګه دي حاصلات یې تېر کال څنګه و سږ کال څومره ورته امیدواره یې وله تېر کال خو نو د وچکالۍ په خاطر باندې چندان حاصلات یې ونه کوي نور کله نو بیا ښه حاصلات یې کوئ چې اوبه یې وي بیا ښه حاصلات کوي دا مځکې اوبه دي چې نونه لري که رود دی که باوړی وایې دي و چې نیم دي پکې کاریزون هم دي او بیا لیم دي او دا اوس شرایط چې اوبه کمې شوي دي زیاتره باوړی د شمسي نه کار اخلي شمسي نه کار اخلي بلې و خلک دلته لږ ځمکې لري ډېرې لري دا دښتې راویشلې و دښتې خو نه داسې دي چې تقسیمات نشته د سره هر سړي چې هلته وکرل هغه د غوس وله نو داسې تقسیمات یې اوبدا هغه مځکې چې دي نو چې هر شاخص وي هغه د نغو دي یو جریب باغ چې د شکرپارې ولري مثلا د کال حاصلات یې څومره کېږي خو دغه هسې دا مځکې به جربه دي سره داسې د اوبو په سطحه دي یو شاوروز دوه شاوروز او لس شاوروز هغه نغو کې کوم سړي چې خدمات پکړی وي غو نه خاص دا شي مخامخ موږ تاسو ته معلومیږي دا څومره شکر پاره کا دا تقریبا چې سم حاصلات وکړو دغه څلور مونه پنځه مونه حاصلات کوي حاصلات کوي بیا من شکر پاره په څو خرڅیږي سا کول مو خپل خرڅه کړی په تل سو کلدار باندې کندارای من کندارای من یعنی لاز یعنی څلور نیم کیلو و څلور څلور کیلو څلور کیلو به کیږي په تل سو کلدار یعنی زر افغانۍ خرازي و زر افغانۍ نه څه زیات روزي زو سیمه به نور کله په خو خه مالداری درلودله مثلا رامي غلې به درلودي اوس خلک غ رامي غلې خود دست نظر په دوچ کاله سه کاله مخالق کوچان دیر توانی شواله زیاتر خلق بیچارگان دست بود چه مالی نوار کل پا نیمه بای بانده دو پاتر چه سه واخه نو دو غو پاتر بانده طول دو دقیقی خرس کنه یعنی وچکالی و بله و که امونیتی و ازده دو سایت سنگه دایی وست الحمدلله دیر خشه ویده پس دا خوده وست دومنه مشکلات نشته دیست مکتب و کلینیک و داشت هندل داشته؟ و دا وست پیلن نمگا کلی که مکتب هم شتاده کلینیک هم دا اوانات کلینیک شتاده است مر بابل کلی که بیا کلینیک شتاده انسانان کلینیک یعنی ژوند د خلکو نسبتا د پخوانه ښه ډېر ډېر فضل خدای الحمدلله ډېر ښه وي Thank you.
قدر من لیدون کو ادی نوراک بازار تر ورسیدو دا د نوراک بازار ډیر په خوانای بازار دی زوبر سیره یو هوټل دی دی هوټلی ماما صفه یو پیرا چای مچ کو مراکب ورسو کو چې د کاروبار څنګه دی وضعیت څنګه دی تاسو را سره ګورئ قدر من لیدون کو دلته د نوراک بازار تر اغلو یو هوټل ته ډیر په خوانای هوټل دی تقریبا پینځه ویش کاله مخکې چې مجاهدین وخت وم دلته زه راغلی یم شپه مې کړې او بیا د طالبانو په دوره کې مې دلته یوه شپه کړې ده. خو په هر صورت دغه بازار د مغو دورو نه تر اوسه پورې همداسې پاتې شوی دی، خو هغسې ترقي نه ده کړې، ولې سقوط شوی هم نه دی. ته څنګه هم یو ډېر ملنګ کاکا ناستې خبرې ورسه کو. لومړی د دې عی صاحب سره خبرې کو، فکر کوم د دې هوټل چیښتن دی. عی صاحب نوم دې څه دی؟ نوم یعقیم الله. د هوټل چیښتن یې؟ هو، هوټل چیښتن یم. که څومره کاله کېږي چې دلته هوټل کې او دغه د هوټلو کاروبار د پخوا په شان ښه شوی کم شوی؟ څره کم شوی؟ دا دیرش کاله کېږي زه په دې نوره کې هوټل کوم. کاروبارونه پخوا ډېر ښه و، اوس ډېر کم سوي دي، ډېر سکوت سوي دي. دلیل چای دی؟ د خلکو رفتآمد کم شوی، که د سړک جوړ شو موټر تیز ځي او تیز راځي. سړک هم جوړ شوی دی، اوس موټر هم تیز ځي او راځي. داسې سودسي موټر هم اوس پیدا شول وروره. اوس نو مسافر وړي تر کلاته تر کنداره پورې ځي، په دې نوره کې چندانې دغه نه کوي. نو په دغه باندې کاروبار سکوت سی، د دوکاندارانو هم د هوټلیانو هم کاروبار سره ډېر سره سکوت دی. د پخوا نه د خلکو ژوند ښه شوی دی، په اصطلاح عصري شوی، او اقتصاد یې ښه شوی که خراب شوی دی؟ نه نه وروره، تر پخوا نه خو اوس ډېر عصري شوی دی وروره. چې دلته وروره موږ ته دا شپهخانه جوړه سوه، دا هم غټ اثرات ته وروره، دا سړک راته جوړ سوی یو غټ اثرات ته. تر پخوا نه خامخا یې څه شوی ده، مګر نسبت نورو ځایو ته د موږ حال ډېر خراب دی. په دې هیله باندې چې یوه ورځ دغه سیمه اباده وي او په امن وي، موږ خپل سفر ته ادامه ورکوو، مخ په وړاندې باندې ځو. قدر لیدونکو د زابل ولایت مرکز قلات را ورسیدو. دغه سیمه او دغه بازار چې ګورئ دغه ته قلات وایي. دا چې قلات ولې ورته وایي، دا خو بېشه نه پوښتو، خو دومره ویلی شو چې د زابل ولایت ډېر پخوانی تاریخي سیمه ده. دلته به زابلستان وي، دلته په اصطلاح پاچاهي تېرې شوي دي او یو ښه بالایسار لري. برسیره چې بیا به وروسته ورځو دغه بازار. او دا سیمه چې اوس ګورئ، پخوا دلته ډېرې آبادۍ نه وي، ډېر سوړ بازار وه، خو اوس یې ګورئ نسبتاً ډېرې آبادۍ شوې، یا خلکو کړي یا دولت کړي. دغه د سیمې کار روزګار او د خلکو ژوند سره دا به یو مشر څه پوښتنه. استاد نوم سره د ستر څښتن په سپېڅلي نامه، نوم یې حاجي هدایت الله پیزي، د زابل ولایت د کلات ښار اوسېدونکی. دغه زابل یا زابلستان چې ورته وایي، د دې تاریخ د کومو پخوا زمانونو را شروع کیږي؟ زابلستان د فردوسي په شاهنامه کې، مثلا د پښتو ژبې په لرغونو تاریخونو کې، دا یو د هندوکش په جنوب کې یو پراخه او ارته سیمه وه چې د تاریخ په بېلابېلو پړاوونو کې پولې کله تر ډېرو سیمو پورې غځېدلې دي او کله بیا بېرته رامحدودې شوي دي. زابل یا زابل دغه قبیلوي نوم پر مسکوکاتو یا پر پخوانیو سیکو باندې هم سته، د کوشانانو د زمیانې یا په یوناني رسم الخط باندې زوبل لیکل سوی، او په برهمي رسم الخط باندې جیولا یا جیولا د تورمانا په لیکنو کې سی هغه په ریګویدا او اوستا کې راغلی دی لیکل سوی ده. سی هغه ځینې سکې سی اوس هم د افغانستان په ملي آرشیف او موزیم کې پیدا کیږي، پر هغو باندې اوس هم په یوناني رسم الخط باندې جیولا یا زوبلا نوشته سوی ده. د قلات جمله د معلوماتو له مخې د قلې څخه اخیستل سوې ده. که موږ تاسې وګورو، د قلات بالا حصار د یوې غونډۍ پر سر باندې جوړ سوی ده. د معلوماتو له مخې په ترکي ژبه کې سي زموږ د نظامي او پوځي اصطلاحات اکثره قرول و کروانه و. دا اصطلاحات قلات هم هغه په ترکي ژبه کې هغې نقطې ته وایي چې لوړه غونډۍ وي او په سر کې اوبه ولري. د قلات غونډۍ داسې خاصیت درلودی،
او دا د کلات بالا حصار د هوتکیانو په دوره کې یو ور جوړ سوی د هوتکیانو را ورسته بیا جوړ سوی د بلکی چې کلات په سر باندې یو زیارت دی د غزیارت د مغه پخوانی شهیدان او غازیان دی کابل څوک دی د غزیارت یو پښتو ادب یو عارف او شیخ شیخ متی رحمت الله علیه زیارت د شیخ متی زیارت اوسم د کلات په غونډی کې موقعیت لري چې خلک اغه زیارت کلات بابا وای اوسنۍ زابل سیدا اوسنۍ زابل د کندهار اوروزګان غزنی او محکوم پښتونستان ترمنس پروته وسیمه ده سی ولس ولسوالی لري په زابل کې عموما غټ قومونه دلته اوسېږي په لومړي قدم کې توخی دي په دوهم قدم کې هوتک دي نور نو له هغه وروسته داسې په اقلیت سره ناصر سلیمان خیل ترکی کاکل او داسی نور قومونه هم میشته او دلته ژوند کوي قدرمنو لیدونکو کله چې د کلات ښار ته داخل شي نو چې بیا یوه خوا بله خوا په بازار یا په کوڅو کې ګرځي نسبتا د نورو ولایتونو په پرتله چې سابق په کلات ښار کې هېڅ شی نه و موجود اوس دغه د کلات ښار ډېر آباد شوی دی که څه هم ځینې برخې یې دولتي چارواکه خصوصا ښاروالۍ آبادې کړي چې د هغو سړکونه او جوچې او ځینې هغه پیاده روونه د برق سیستم یې او ځینې نور شیان ځینو خلکو بیا نور خپله کار کړی دی چې دغه بازار ته اوس ګوري ډیر پاک او صفا ښکاري همدا ډول دوکانونه یې د موادو او د مختلفو توکو ډک دي دا چې دلته څومره کار شوی دی د بازار وضعیت څنګه دی دا به د یوه سړي سره پوښتنه کوو په دې اړه باندې ماجا کا سلام شي جوړې بخیر ښه جوړې نور سلام شي جوړې بخیر ښه جوړې ستړي ماشي تاسو هم نوم دې سړي ځوانه محمد کریم محمد کریم دکان خپل دی او دکان خپل څنګه دی کاروبار څنګه دی پروشات څنګه دی ان شاء الله شدی بعد نه دی گزاره کوي خو بیا هم د بس وچکلی او د دې شان دغه څه کې خو څه نه څه تاثیر لري کار کمزوري ده خو بیا هم شه دی بیا هم شه دی یعنی هغه وخت چې دلته افسالی وي پسله او بډیر وي بادام او زردالو او انګور خاصل وکړو بیا خلک ډیره جامع کوي ډیره جامع کوي کاروبار پر مخ رواني او چې کار سره کمزوري وچکلی زیات وي بیا خامخا څه کمزوري پکشي کمزوري کی خوشاله یې کاروبار نه دی بالکل خوشاله دغه کالی چې وزل د ډیر عصري کالی دا وزل ته رواج شي دا شان چې رواج نه سي یاونه چلیږي بیا خو موږ نه راوړو نو دغه څه یعنی چلیږي دلته وونو دا شان چلیږي چې وو چلیږي بیا موږ راوړو موږ هغه موږ نه راوړو چې په کوم منطقه کې وو چلیږي او خریدو پروش وسی هغه څه موږ راوړو نور څنګه یې دی په سلادي بازار وضعیت په خوا چې وو مخکې چې د حکومت دلته نو څومره ښه شوی سرکونه یې څومره آبادۍ کې شوی ولا اوس خو ان شاء الله شد نو دغه دغه څه وګوري خو د سرکونه سم دي شارې جوړ د کاروبار روان ده نو دغه خو کې نظافت څومره ښه شوی نسبتا نظافت خو نسبتا نو په خوا ته سل په سل کې ششکاری ششکاری د کلات د بازار نه مخ په شمال لوري باندې تقریبا لس دولس کیلومتره مزل هم راوکو که څه هم دغه لاره ټوله دښته وه تپې وي دلته لومړني کلي ته راورسېدو چې دا د جارلا په نام باندې یادېږي او دلته څو سپین ږیري ناست دي اول به یې دلته یوه ستړې مشر وکړو بیا به د یوه قومي مشر سره د دې سیمې د قانونو د جوړښت او د دودونو رواجونو او نورو برخو باندې خبرې وکړو ای صاحب سلام علیکم جوړې په خیر ښه جوړې عجیبه به ستړې مشې جوړې په خیر ستړې مشې ستړې مشې پیتاوام کړه حاجی بابا بلې یو مشر سره دلته څوک دی چې ورشو دغه خو نو حاجی رحمت
جازیز ده آقا هات پا کوتو کی دی کوتو کی دی ور بشوال تا خم خبر ها خدای پامان شی محترم نم دی سره بسم الله الرحمن الرحیم نم عجب الغنی توخی ای صاحب دلته دی زابل په ولایت کې دی کوم قومونو خلک وسیږي او مهم قومونه کوم دی بیا دی د غروابیت یو دی بل سره مړي ژوند دی د ناس ولاړې په سره ولدي د زابل په ولایت کې په دغه سره اصلا زابل دوه قومونه څخه جوړ سي توخی او تکت ورز دغه څخه بیا نور قومونه راغلي دي د ترکی په نوم د سلیمان خیل په نوم د خروټي په نوم دغه چې تقریبا غټ قومونه یې تر لس قومو پورې رسېږي چې فعلا په زابل کې ژوند کوي بیا د دغو قومونو ټولنیز روابط یو د بل څه ډول دي د زابل په ولایت کې تر هغه وخته چې زما په یاد کېږي یا مخکې مشرانو کیسې کړي دي هغه کوم قومونه چې د زابل په ولایت کې اوسېږي او د زابل په ولایت کې مشته دي ډېر ښه روابط لري رفت و آمد په فاتحو کې په ودونو کې په نورو مشکلاتو کې ټول داسې ځان یو تن یو وجود بولي سره د مشرانو او جرګو مرکو رول د پخوا په شان همغسې قوي پاتې دی که نه کم شوی دی یا زیات شوی دی ښه شوی ولله لکه هغه څنګه چې مخکې وو زموږ ستاسو د پلانونو نیکونو په وخت کې وو په دغه انقلاب کې څه ضرر ورسېدی دغه قومي مشرانو ته لږ و ډېر له خپله ځایه له خپله اصلي دغه څخه ځو خو په دې اوس وختو کې چې ګورو چې کله چې د حمید خان کرزي حکومت لوی کار شوی دی بېرته بیا همغه قومي مشرانو ته مخه ګرځېدلې وو په دا څو کلونو کې چې اوس بېرته بیا هره مسله چې هر دغه چې هغه په قومي مسایلو باندې حل کېږي په قوم پورې اړه لري اوس به راشو ځینې نورو مسایلو ته مثلا لکه د واده رواجونه دلته څومره مهر یا ولور رواج دی بیا په تویو وادو کې څومره مصرفونه کېږي د خلکو وس ورته رسي نه رسي مشرانو په دو کې څه کار کړی نه دی کړی وله د واده او دغه مسله چې د ولور مسله چې د زابل په ولایت کې یو شی زموږ چې د زابل ولایت مشته قومونه تقریبا د سواد له دغه څخه نه دي بهرمند بېسوادي ډېره زیاته ده په زابل کې نو له دې وجې څخه کېږي چې هر څوک خپله لور خور کوي نو هغه داسې د دې قومي سیالۍ په نامه باندې راځي چې فرضاً احمد په دون ورکړې زما ولې له هغه ټیټوي جهادي قومندان صاحبان چې وو د هغوی دغه ډېر زیات وو استي وو شتمني زیاته وه نو په هغه وخت کې د ودو قیمت تقریبا تر دېرش لکو پورې تر پنځه دېرش لکو روپو پورې رسېدلی وو خو اوس بېرته هغه رواجي چې په وطن کې رواج ده هغه اته لکه لس لکه شپږ لکه تر دغه پورې هغه اصلي رواجي دغه ده قدر من لیدونکو د کلی یو بل ساحې ته راغللو په دې خاطر باندې چې دغه سیمه د مرکز څخه ډېره لرې ده همداسې د ولسوالۍ په ساحو کې دلته ښوونځی نشته د ځو دلته یوه داسې زړه ښځه چې هغه ان وکیله ده اندې د مشکلاتو ستونزو په برخه کې کافي معلومات لري د هغو سره په دې اړه باندې خبرې کوي تروی نوم دی سره فوزیه نسکاکر سلام هم شروع ولایتی ولایت زابل خاطروری د څو کلونه چې دلته تاسو خپل دوره تیر کړی ده دلته دی په هنه په برخه کې خصوصا د جنونو د خوندزی په برخه کې څومره کار شوی څومره خو جنې خوندزی ته زی په ولسوالۍ کې داسې ولسوالۍ شته چې دلته د جنونو سبق وایي کنه ما برتان به جواب سوال تان باید ترا کنم دولت زابل و ولایت عقب مونده هست و جامعه سنتی ولایت زابل تقاضایی را نداره که دخترای ما نوجوانا به مکتب برن البته در خود شهر قلات ما چهار مکتب اوناس داریم که تعداد خانم‌ها مصروف تحصیل هستند و در سطح ولسوالی ما هیچ مکتب اوناس نداریم مکتب البته مکتب بچه ها هستند و مکتب دخترانه هیچ ما نداریم مگر نسبت به سالهای گذشته
شته فعلا مقایسه معرف خیلی بالاتر شده. د روغتیا په برخه کې دلته څومره پرمختګ شوی؟ مثلا هغه مورګان چې د اولاد زیږون په وخت کې مړی کېږي خپل ژوند د لاسه ورکوي، یا مثلا ځینې نورې ستونزې د ناروغۍ په برخه کې دلته داسې شفاخانه یا په ولسوالۍ کې داسې کلینیکونه شفاخانه شته چې د میرمنو د ښځو هغه د ناروغۍ ستونزې کې حل شي؟ بله، قبلا ما در قسمت صحت خیلی مشکلات عمدی داشتیم که بعض خانمایی که به حساب ولادت در عرض را از صد ورسوالی تا مرکز می رسیدن در نیمه را جان خود از دست می دادن و هم طفلشان از من می رفت و هم خودشان. فعلا در زابل بهترین شفاخانه ما داریم. سابق اینجا مشکلات ها یعنی بعض عملیات ها صورت نمی گرفت. خوشبختی ما در ایجاست که مریضای ما به طرف غزنی و یا کابل قندهار و به پاکستان نمی رن. بعض عملیات های بسیار مهم در ولایت زابل همیچه صورت میگیره که جای بسیار خوشی است و بهترین خدمات در سطح ورسوالی و مرکز عرضه میشه به مردم که برتان باید مینان گفته میتونیم که آل امی سطح مرگ میر مادران خیلی پایین آمده. قدرمون لیدون که دقیق زوانان او نوی کچونیان دیجی دقیق کلی اوسیدون کدی کتا هم دلتا ووس و خونزه ودانه جوره شوی ده د زیاتر ازي خوونځي کې سبق وایي. نو اوس ورو ورو دغه سیمه په اصطلاح لږ اباده شوې ده، لږ امن شوې ده. نو زموږ خپرونه د همدې ځای پورې وه. سفر مې ادامه لري، مخ په وړاندې به ځو نورو ولسوالیو ته. نور نو تاسو په بخون کې یو مهربان خدای سپارو. پاک الله مو مل مددګار شه. خدای په امان چې عجیب بابا. خدای په امان.